قرانا من اول زدو برضو ملانگ زینو لاجان شاعر ستاسو تا د مور په موضوع باندې یو خلک کلام باندې کوم چې مور په دنیا کې ډیره غټه هستی ده وستا د خپل لاندې جنت ته ما د پاره لوی دولت ته ستا د خپل لاندې جنت ته ما د پاره لوی دولت ته تم مور زد زویم تم مور زد زویم ستا دعا باندې سړیم بیا وره ملګرو ستا د خپل لاندې جنت ته ما د پاره لوی دولت ته تم مور زد زویم ستا دعا باندې سړیم تم مور زد زویم ستا دعا باندې سړیم ملګرو په دې کې مونږ باندې بندې وی تا په خېټه ګرځولې تا سیده پوری نیولې تا په خېټه ګرځولې تا سیده پوری نیولې تا همیش ما ته خندلې تا هر څه ما ته خودلې بیا وره ملګرو تا په خېټه ګرځولې تا سینې پورې نیولې تا همیش ما ته خندلې تا هر څه ما ته خودلې ځکه نن په هر څه پویم ځکه نن په هر څه پویم ستا دعا باندې سړی یم ځکه نن په هر څه پویم ستا دعا باندې سړی یم ستا د خپو لاندې جنت دی ما دپاره لوی دولت دی ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ملګرو دې کې دویم بندې تا بخلې ماته جون دی تا بخلې ماته جون دی ستا په مینه کې بل خوند دی زړه دې ما سره پیوند دی او ستا خدمت ماته څرګند دی بیا وره ملګرو تا بخلې ماته جون دی ستا په مینه کې بل خوند دی زړه دې ما سره پیوند دی او ستا خدمت ماته څرګند دی نو اے پتا ګران یم ستا زړګی یم پتا ګران یم ستا زړګی یم ستا دعا باندې سړی یم ستا د خپو لاندې جنت دی ما دپاره لوی دولت دی ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ملګرو بل بندې وی تا خوارۍ کړي دي ډېرې مورې مانه نه دي هېرې تا خوارۍ کړي دي ډېرې مورې مانه نه دي هېرې سخت ډېرې کړې تا تېرې او تا پرېږدمه زه اوس چیرې بیا وره ملګرو تا خوارۍ کړي دي ډېرې مورې مانه نه دي هېرې او سخت ډېرې کړې تا تېرې او تا پرېږدمه زه اوس چیرې او اے غم به نه کړې اوس زلمی یم غم به نه کړې اوس زلمی یم ستا دعا باندې سړی یم غم به نه کړې اوس زلمی یم ستا دعا باندې سړی یم ستا د خپو لاندې جنت دی ما د پاره لوی دولت دی ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم او ملګرو اخیری بندې وی زه به ستا کوم خدمت زه به ستا کوم خدمت ستا به ډېر کوم عزت تا سره کوم محبت او فخر کوم ستا په غیرت بیا وره ملګرو زه به ستا کوم خدمت ستا به ډېر کوم عزت تا سره کوم محبت او فخر کوم ستا په غیرت زین الله یم ستا بچی یم اے زین الله یم ستا بچی یم او ستا دعا باندې سړی یم ستا د خپو لاندې جنت دی ما د پاره لوی دولت دی ته مې مورې زه دې زوی یم او ستا دعا باندې سړی یم ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم اخیری بند بیا وره ملګرو زه به ستا کوم خدمت ستا به ډېر کوم عزت او تا سره کوم محبت فخر کوم ستا په غیرت فخر کوم ستا په غیرت مورې تا ما سره غیرت کړی ټول عمر زین الله یم ستا بچی یم زین الله یم ستا بچی یم ستا دعا باندې سړی یم دا څه چې دی خدا ټول ستا د دعا برکت دی ستا دعا باندې سړی یم ستا د خپو لاندې جنت دی ما د پاره لوی دولت دی ته مې مورې زه دې زوی یم ستا دعا باندې سړی یم ستا دعا باندې سړی یم خدای په امان ملګرو زه ملنګ زین الله جان اوس اجازه غواړم د عمر زو د خدای په امان.